السلام علیکم ملګرو، جمیل محمد ما د الفاظ ډیجیټل نتورک سره یقینا د خیبر پښتونخوا ټوله ښایسته ده او خصوصي طور به قبایلي ضلع او په قبایلي ضلع کې قبایلي ضلع کورم او په کورمه کې خو به پړه چینار یا نور چې کومه داغي علاقې دي بلکې صدا داغي نم ښایسته ده سنټرل کورم چې کومه مختلف علاقې دي خو د بدقسمتۍ نه د ډیر وخت نه دغه علاقه د مختلفو تنازعاتو او خصوصي طور د شیعه او د سنی په نوم باندې حالانکه د یو مشرانو اولاد ډیر روان دي په یو بل سره ژوند کوي د یو بل سره کاروبارونه هم شریک لري خو دغه لانجې تنازعې دی پکې دی وخت کې موږ سره د جمعیت علماء اسلام چې کوم د ضلع کورم مشر دی هغه هم موجود دی مولانا شاهنواز صاحب او دوی یقینا د امن لپاره هم ډیر ښه یو کردار ادا کوي که په خپل مسلک کې دي او که د اهل تشیع چې کوم مشران دي زمونږ رونه دي د هغوی سره هم د دوی رابطې وي په دې سلسله کې یقینا خبرې خو به دوی کوي. مولانا صاحب بنیادي وجه څه ده داسې مختصر الفاظو کې راته ووایي او دا امن به راځي څنګه څه پیغام به ورکوئ خپلو خلکو ته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مهرباني قدرمن قدردان او ژوندی اوسئ. تاسو نیوز همیشه دپاره د ټولو قبایلي سیمې خصوصا بیا د کورمې د امن لپاره یو مثبت کردار ادا کړی دی. موږ ټول کورمیوالو په ریپرزنټیشن باندې د تاسو شکریه ادا کوو. کورمه لکه څنګه تا خبره وکړه چې دا جغرافیایي لحاظ باندې هم ډیره د اهمیت وړ دی خو د بده مرغه هلته کې په نورو اضلاعو کې خو فقط دهشتګردي لهر وي مسلې وي. په کورمې کې فرقواریت هم دا یو اهمه ایشو دی او د ډیر وخت نه هلته کې روانه دی. موجوده تیر کال 2024 نومبر کې چې کوم واقعات پیښ شو د بګن د کیسې نه پاس کورمه یو داسې حالات ته لاړه چې کنټرول یې د ما په سوچ باندې ډیر مشکل و خو د مشرانو د فریقینو او خصوصا بیا د حکومت په تعاون سره او د خلکو په تعاون سره حالات تقریبا نارمل طرف ته روان دي او د مو امید به دا وي توقع به د مو دا وي چې د اهل سنت او د اهل تشیع د یو بل د احترام په ساتلې سره د یو بل د حقوقو خیال وساتي او څومره بېکوره شوي خلک دي د حالاتو نه خصوصا بګن ریهابلیټیشن ورسره نور څومره خلک کورونه ړنګ دي او بېځایه شوي دي متاثرین دي باعزت طریقې سره په خپلو ځایونو باندې آباد کړی شي. مولانا صاحب دا راته ووایه دا ستاسو خبره خو بخیر جاري وي دغه خو دا بنیادي مسله څه ده ولې لکه خلک دغلته یو بل نه برداشت کي داسې مختصر الفاظو کې؟ اصل کې موږ دا یو چې که د کورمې تاریخ ته وګورئ فقط یو فریق متاثر شوی دی. بګن واخله تر پړه چنار شلوزان تنګي پورې فقط اهل سنت فریق ایو داسې فریق دی چې هغه په هر ځای کې خپل کور نه خپل کلي نه وبستلی شوی دی متاثر کړی شوی دی. اوس موږ دا یو چې که چیرې یو فریق په یو ځای کې چې خپل ابلي علاقه دی هغه د آبا او اجداد زمانو نه په دې وطن کې اوسیږي او هغه ته خپل کلي کور نه وبسئ بازورې بازو د هغه کور ته لوټ کې د هغه بازار ته وسوځئ هغه د خپل کور نه مهاجر کې هغه بیا په پېښور او په اسلام آباد کې پاتې کیږي. نو موږ دا یو چې که په یوې علاقې کې ته یو فریق برداشت نه کې د بل فریق به بیا په بل علاقې کې څوک څنګه برداشت کړي؟ لکه دا د مو سوال دی. بنیادی خبره دا دی چې که زه چیرې د اهل تشیع په نوم باندې یو سړی کتلوم چې فقط ته اهل تشیع یا ته اهل تشیع مسلک سره د تا تعلق ته زه تا نه پرتش کوم یا اهل تشیع فقط د اهل سنت په نوم باندې ما کتلوي او ما په یو وطن کې د اوسېدلو حق ماته نه راکوي او ما یو ځای نه وباسي او مهاجر کوي باوجود د پړه چنار بازار دا د اهل سنت اکثریتي سیټي وه شهر و نن په هلته کې یو اهل سنت نشته. په اپر کورم کې 30-40% اهل سنت آباد وو نن په هلته کې 5% هم نه دی پاتې. په لوور کورم کې تقریبا د مو 40-90-70-50 پورې کلي پاکې په زرګونو خندانونه بېکوره شوي دي. دا خلک په خپل ځای باندې واپس بحال شوي نه وي آباد شوي نه وي برداشت شوي نه وي وطن کې به امن څنګه راشي؟ بل راته دا ووایه سر چې یو خو لکه په اسیم په خیبر پښتونخوا یا تاسو سره چې کومه ټچ د افغانستان بارډر د افغانستان هم د جنگ ضد علاقه پاتې شوې ده د 13-15 کالو نه کله چې رشیا ټیک وکړه دغسې زمونږ پښتانه سیمه هم د دهشتګردۍ نو آیا دغه کورمه کې چې کوم د جنگ روان دی د اهل تشیع رونو یا د اهل سنت رونو نو دا نور جنگ برداشت کولی شي؟
ګوره د اهل تشیع او د اهل سنت په منځ کې دا جنگ دا یو جنگ دی دینه هټ کر یو بل جنگ هم په مونږ باندې مسلط کړی شوی دی هغه د دهشتګردي جنگ دی هغه 2006-7 نه په مونږ باندې مسلط شوی دی د هغه جنگ په نتیجې کې د مو تقریبا د پی ډی ایم ای ریپورت مطابق باندې 30,000 نه بره خندانونه د مو بیکوره شوي دي په دې کې شیعاګان او اهل سنت رونه دواړه شامل دي یا دا غزي خلک کنه صرف دا یو د کې صرف فقط اهل سنت او زیاتر سنټرل کورم په دې کې متاثر دي سنټرل کورم څخه کم غټ تحصیل دی د کورمې د آبادی او د رګبې په لیول باندې سنټرل کونټو نه غټ تحصیل دی نو درته مولانا صاحب چې کوم د دهشتګردۍ خلاف جنگ دی غو مسلک نه علاوه نو په دې کې تاسو سره به د اهلی تشیع خلک ولاړ دي سپورټ کوي مو چې را په کار ده چې دا خو لکه مطلب عالمی جنگ دی د کې تاسو سره سمرسته کوي ګوره په دې جنگ کې جنگ د یو فریق د ټي ټي پی او د پوج دی منځ کې ورکه متاثر کیږو مونږ اهل تشیع تپکار دی چې په دې کې دوی مثبت کردار ادا کړی وای خو د بده مرغه د مو هغه د شیعه سني تعصب دومره حد ته رسېدلی دی چې مونږ باندې یوه نیمه بده ورځ راشي دوی ورباندې خاموشي اختیروي دوی باندې یوه نیمه بده ورځ راشي مونږ خاموشي اختیرو کما حق هو د څومره لکه تاسو سوال وکړو څومره حق جوړیږي دومره سپورټ یې د مونږ نه دی کړی خو د مو یوه بدقسمتي دی یو عذاب دی چې مونږ باندې متصل شوی دی نازل شوی دی تاسو ته پته وي دا یو هفته مخکې په سنټرل کورم تورغر باندې یو ګلا راغله تر اوسه پورې موږ دا پته نشته چې ډرون دی او اوان دی مارټر دی بارودي مواد و څه شی څلور کسان ورکه په داسې طریقې باندې شهیدان شو چې هغه د یو انسان لس ټوټې وي مونږ زه په خپل ذاتی تور باندې ټول قومونو مشرانو مونږ لاړو هلته کې هغه ځای مو ولیدو هغه ځای نقشه مو ولیده مونږ دا فیصله ونه کړه په دې کې چې دا څه شي بالا و دا ډرون و دا جټ جاز و دا بارودي مواد و څه شي و د څه مسله وه څلور کسان ورکې شهیدان شو موږ د هغوی کورنۍ سره غمرزي وکړه تعزیت او تسلیت مو وکړو د هغوی قوم سره کېنستو بیا ډوګر مرکز دی هلته کې مونږ لاړو ټول قوم سره موږ دا ورته ویل چې ګوره فیصله به تاسې کوو مونږ نشو کوی د دې خاندان او د دې تپه مندوخیل او د دې قوم مسوځی تاسو یو فیصله وکړو که تاسو روډ ته راوځو که تاسو احتجاج کوو که تاسو پریس کلب ته راوځو که تاسو په غره خېجو که تاسو په سامې ځو موږ در سره یو چونکې هغوی قوم په هغه وخت کې حکومت سره مذاکرات وکړو نو اوس هم موږ دا یو ته دغه شی واقعیت په بیا هم راځي دینه مخکې په پړچمکني کې هم دغه شی واقعه وشوه زنانه ورکې شهیده شوه او دا په علي شرزي کې هم کیدای شي دا په زیمشت کې هم کیدای دا په نورې کورمې کې په نورو قبایلو کې هم کیدای شي په کار دی داسې واقعو روکتام دپاره مو په اتفاق سره راوځو حکومت نه ډیمانډ وکړو چې آینده دپاره دا شی واقعیت پیښ نه شي دا یو اخیری سوال دی کورمه چونکې د افغانستان سره هم د دې بارډر ټچ دي نو خبر نه و چې یاره دغلته تاسو هغه د افغانستان سره هم خپل روزګار جاري ساتلې بجای د خپلو کې د تنازعو پیدا کولو دلته هم د پاکستان هم دغه غوښتنې کولې یو اتحاد مو کړی وی او د اتحاد ضروري څومره دی په دې وخت کې چېرې تاسو ترقي وکړئ ځکه چې په دې وخت کې خو که جنگ کېږي نو ظاهره خبره ده چې کوم د اسلحې ډیلران دي هغوی ته فایده ځي یا د پاکستان چې کوم هغه خلک چې هلته امن نه غواړي فایده هغوی ته ده نو ښه نه ده چې دواړه کېنئ خپلو کې یو ګوره په ټولو قبایلي سیمو کې فقط کورمه دی چې کابل ته ټولو نه لنډه لار د کورمې نه دی ګوي بارډر او دا تقریبا 2007 پورې کولاو همداسې خرلڅي بارډر دی همداسې یو بل بارډر دی دا مختلف تجارتي لارې دي په دا تجارتي لارې که کولاو شي په کورمه کې د ما په خیال مطابق باندې به یو غریب سړی هم پاتې نه شي یو عام ماشوم هغه څه سحر وځي ماښام ته به هغه 1000 روپۍ ګټي د بارډرونه خو دا جنګ موږ باندې مسلط کړی شوی دی د دې جنګ د تسلط د وجې نه د هغه بارډرې مکمل طور باندې بند دي تر دې حده پورې چې د شیعه سني حالاتو د وجې نه په اپر کورم کې د اهل سنت کوم خلک په دې لیارې به نه شو تللی په چنار لیارې باندې به باره نه شو تللی نو هغوی به بیا ویزې لګولې په ویزو باندې به افغانستان ته تلو افغانستان به بیا واپس خپلو علاقو ته راتلو نو دومره هغه خپل خلک به خپل ابلي علاقو ته دومره په مشکلې سره تلو دومره په مشکلات به وته چې هغه به تقریبا یو نیمه سفر به یا سرکاري نوکري به وه موږ به مو سره دلته کې سفارت ته وخت نه وخت لاړو بیا مونږ ورکې ټارچر شو ما ګرفتاري وشوه په دې حوالې باندې زیارت د افغانستان سفارت ته څو وارې لاړې هغه خور غریب سره به مو تلو هغه ویزې کې به مو سره 15 ورځې لګېدی مو ورځې کې ورته وکړه هفته به لګېدی مو 2 ورځو کې ورته وکړه نو هغه بارډر دومره باندې دومره بد صورتحال سره چې هغه خپل خلک خپل یبهي علاقې ته افغانستان په لارې باندې نه شي تللی نو موږ دا یو ځکه د وطن کې امن وي خوشحالي وي او ترقي وي
خصوصا افغانستان سره د مو تعلق ټیک وي نو دې سره به د هغې غاړې پښتنو ته هم خیر رسیږي هغه نه زیات خیر به مو خلکو ته رسیږي د تجارت په عام دورف سره به هغوی ته هم خیر وي موږ ته هم خیر وي یقینا د مولانا شنواز صاحب چې کوم تجویزونه یا خبرې وي ټیک ده د بل فریق به هم دغسې ګیلې وي چې یاره هغوی ته هم مشکلات دي د اهل تشهیرونو خو خبره دا ده په دې وخت کې د اتحاد ضرورت دی د اتفاق ضرورت دی د آبادکارۍ ضرورت دی ځکه چې د جنگ فایده هغه خلکو ته وي یا برای راست فورسز ته وي یا د پاکستان مخالفینو ته وي او یا چې کوم څوک اسلحه خرڅوي هغوی ته فایده وي خو نقصان د هر سړي دی که بازار بند دی ډاکټر نشته یا سکول نشته یا نور روزګار ولاړ دی نقصان د ټولو دی د الفاظ ډیجیټل نیټورک سره اوسئ خپل چې کوم ستاسو رایه ده په کمنټس کې راته په مثبت انداز باندې هم شیر کوي که څه کمی وي بې شی وي چې هغه مونږ پوره کړو او د الفاظ ډیجیټل نیټورک سره اوسئ مننه مو کوم